دا سکاری چې په یو کلی کې یو جادوګر اوسیږي، هغه ډیر مکار او لالچی جادوګری. هغه سره صرف یو قسم جادوی چې هغه د خلکو نه ځناور جوړولی شي، او د دې دپاره هغه سره یو ډنډی چې د هغې په ذریعه هغه د خلکو نه ځناور جوړی. د دې نه علاوه د هغه یو جادو هم کار نه کوي چې څوک هم ده سره دشمنی کوي نو دې پې جادو کی او ځناور ترې جوړ کی. په دغه ورځ یو کس د ده په لار تیریږي او هغه د ده سخت دشمنی. ها دی بیا دلته ناستې د ده سرو داغم اخیرنا ته بیا دلته سکې بیا پر دې کور نه روانې خدای دې بی خوباسه دا اخیرن دې چاته ووې ما سار لامبلی دي او تا تماشل پیرې ویلې دي چې په دې لار به نه راځې زما ټول دیهان دې ګډوډ کو داسې کار دې خیرنا چې سبا ساره پورې به د دې ځای نه کډه یوسې کنی خلک در پسې روباسم دا ټول کلی ستا د وجې سپېره شوې دي خولې له دیوار ورکا کنی انجام به دې ښه نه یي ته د حد نه سیوا شوې د ځانه راته ډېره پلاتون مه جوړوه خو چې سمې درته ووي هغه وکړه کنی انجام به ستا ښه نه یي چې دا سړی څنګه د ده نه روان شي نو دی ورپسې راپاسي او خپله جادو پی وکړي د ده د جادو سره د هغه نه سپی جوړ شي او هغه د ځانه هم خبر نه شي زه بچی تر څو چې زه ژوندی یم دغه شان لکه د سپي غپېږه اوس تخته کنی تړم دی کم وخت کې چې دی د دې کس نه سپی جوړی نو دغه وخت د هغه کلي یو کس دی وویني ها ته بیا د انسان نه ځناور جوړ کو دا خو ډېر خطرناک سړی دی د ده نه ځان ساتل پکار دی په دغه کلی کې خانشیر نومې سړی هم اوسیږي او هغه هم ډېر لالچي انساني هغه ملګري سره ناستې او ورته وایي یره لمګیره حالات مې ډېر خراب دي کار روزګار مې نشته سخت خراب یم لګې پیسې خو کرز راکه کنه رکشه مړه مونږ ځانله د پولې پلک ته ناست یو وایو چې چرته نه به دا پیسې راورېږي کاشه لمګیره چې اوس راسره د جادو یو ډنډه وه نو ځانله به مې دومره مل را پیدا کړی وی چې ته به مې پکې ډوب کړی وی هلکه د جادو ډنډې نه راته رایاد شو دلته یو کس دی او هغه جادو کوي او هغه سره هم یو ډنډه ده او په هغه ډنډه که جادو دا ما په خپلو سترګو لیدلی دی نه مړه دا څوک دی وی ښه یاره ته که نه زه په تیسته کې دا ډنډه را پټه کړم پام کوه ګورئ خواله ور نه شي هغه چې غوسه شي نو د خلکو نه ځناور جوړی نه مړه ته بې غمه شه زه یې غوسه کوم نه یو پیره ته دا جادو دا ډنډه واخلم بیا ګوره زما به مزی شي د دې جادوګر کور په یو ډېره ویرانه علاقه کې نو خانشیر هغه پسې راشي کور ته خانشیر هغه ته ور وډبی خو څوک ور لره ونه ځي ها جوړې کور څوک نشته زه چې ورشم کوچته هغه ډنډه مې ترې راپټه کړه خانشیر کور ته په دې نیت ور ننوځي چې زه به ترې سپټ کړم خو پته ورته نه یي چې دا د یو جادوګر کور دی کور کې څوک شته که نه که څوک یې نو راوځې خانشیر آواز ورکی خو څوک ورله جواب ورنکی وایه څوک یې او دلته څله راغلې چې زه میلمه یم او تا سره مې کار دی وایه څه کار دی دې راسره وایه کنی کارغه در نه جوړوم غوسه کېږی مه جي زه ستاسو ډېر غټ پین یم خو زما ستاسو جادو دا ډنډه لږه په کار وه نن سبا ډېر خراب یم ما وې ځان به پې لږ ښه کړم ګیر چاپېره وګوره ولې تا ته زه ښه ښکارم څه زه خو ځان له خوار ګرځم نو جي په دې ډنډه باندې ځان ښه که نه ته خو جادوګر یې او د جادو ډنډه در سره هم ده زما جادو صرف د انسان نه ځناور جوړولی شي مال دولت نه شي جوړولی کو مال دولت پې جوړېدی نو زه به اوس د دې کلي غټ خان وم کو ستا دا ډنډه په کار یي نو ما له ښه ډېرې پیسې راوړه چې درې کم دله ښه دا څه وې پاسه مړه ما وي کو چې ته غټ جادوګر یې په داسې جادو او په داسې ډنډه څوک څه کوي چې زه نوم پې نشي مالداره کولی پرېږده به زما نه ده په کار خانشیر ته چې پته ولګي چې دلته مې لالچ نه پوره کېږي نو به د هغه ځای نه لاړ شي
په دغه کلی کې د خانشیر مشر رور موسیږي کم چې بډای او بیماری کټ کې پروتي داغه په کور کې داغه خدای او یو ایزوی خدای زما طبیعت ډیر زیات خراب دی زما هیڅ پته نه لګي ورشه سو کولیګ چې وکیل راولي زه دا کور په ټیخ پل زوی پسې لیکم دی خو نه پوهیږي بیا به څه منډې وخې په وکیلانو پسې ته په ټیک ټاک شې د سوپیان پلاره داسې خبرې مه کوه هو زه خو په دې کیسو نه پوهیږم د سوپیان تره خانشیر ته به سوال جواب وکم هغه په دې کیسو پوهیږي او ټیک ده ښځې بس داسې وکړه چې په خانشیر پسې سوال جواب وکړه چې راشي نو زه به په خبره پوهیږم ورشه زویه خانشیر تره پسې دې لاړ شه وایي زما پلار دې غواړي ټیک ته مورې ورځم خانشیر د دې بابا روري او د سوفیان تری نو سوفیان ورپسې لاړ شي بیا سوفیان راشي په خپل تره خانشیر پسې او ور ورته وډبی ها سوفیانا څنګل دې خیر شه کاکا زه پلار رالیږلم وایي هغه پسې لاړ شه وروی والا د هغه در سره څه کار دی ولې څه کار دی خیر خو دی که نه او خیر دی بس د کاغذونو څه مسله ده وایي هغه پسې سوال جواب وکړه چې راشي ټیک د سوفیانا راځه چې ورشو بس خانشیر خپل رور لراشی او ورتوی ها بای جانا وای کنا تا ما تسوی خیر خو نکن خیر چرت دی خانشیر دا سوی مروز دا پا ما سالندی رازی دا ما ایس پتا نلگی ما ویچ تا تا یو سو نسیتو نو کم او وای کنا بای جان قربان سه خبر دا خانشیر کچه ریزم مل شم نگور زما دا دی خزی و زوی با تخیال ساتی زما زوی ستا کشر دی او دیر پویگیم نا زما نچی کم جایداد پاتی شی اغا با دا پا نم کی او ولې نه بای جان دا څوک دی او زه څوک یم چې ګوره هېڅ فکرونه کې او پاسه چې ډاکټر له دې بوزم که طبیعت دې خراب وي نه زما د ډاکټر وخت تلې راغلی دی زه ټیک کېدو وله نه یم بس زما د نصیحت ته یاد ساته او دا به هم ته پوره کې او بې غمه شه بای جان هر څه به وشي دا وړې خبرې دي او ته به هم ټیک شې مړه ولې غم کې خانشیر ورته دا خبرې کوي او د بابا نه سا وتي او مړ شوي ټول پوه شي چې بابا لاړو مړ شو د بابا د مرګ سوفیان ته ډیره غټه صدمه ورسی بیا څه وخت پس سوفیان یو جینۍ سره ناست دی نو هغه ورته وایي سوفیان ستا خو پلار هم مړ شو اوس به ته مور ته څنګه وایې چې زما رشته وکړه مور خو ماله په خپله واده کول غواړي خو زه وایم نه اول به زه په خپلو خپو ودرېږم نو کله به په خپلو خپو ودرېږي ستا خو سبق هم په نیمه کې دی زه لومبی د پلار دا جایداد په نوم کم نو تا به بیا خرڅ کم او په دې به کاروبار شروع کم د هغې نه پس به مور ته ووایم نو تا پسې به درشي بس ټیک ته چې څه کې زر یې وکړه سوفیانه ولې چې ما پلار ورکوي او زه ورته بار بار انکار کوم د سوفیان او د دې جینۍ یو بل خوښي او دی په پټه روزانه دې ځای کې میلاویږي دې خوا خانشیر د سوفیان مور سره ناست دی نو مور یې ورته وایي خانشیر بابا خو مړ شو بس اوس ته ورشه په وکیل پسې او کاغذات تیار کا چې په سوفیان پسې دا جایداد وخیژي ټیک ته بېغمه شه زه ورځم په وکیل پسې لومبی دا کاغذات تیار شي نو بیا به سوفیان ځان سره بوزم چې ګوتې ولګی اوس زه ورځم چې دا کار ختم کم بیا به راشم بیا خان شیر خپل خدای سره کور کې ناستی نو خدای ورته وای یا سړیا اوس څه سوچ کې ورشه هغه کار ولا اوس کو کنا چا کمارې لډیر پتی خدای زه سوچ کوم چې ما خپل جیدات په جوارو کې بیللې دي خو دې رور مې ډیر خيار توپ کړی دي هغه په ځان له پټې مغستې دي اوس چې د مار وره د ما د پاسه راخیږي نو دا غبه یو هيتي او زه به دا غترم او بیا به متشپانی یره تا خو زمانه نه برداشت کیږي خنو سکه مطلب دې څه دي جیدات خو تاغي دي نو خامخا به در زما په خیال هغه جادوګر له یو چکر بل وال غواړي دا جایداد زه سوفیان ته دومره په اسانه نشم پرېښودی یاره ښځې ما ته یو ضروري کار رعایت شو هغې پسې ځم څه کار دې خانشیره ما ته مو وایه کنه نه بس چې ویکم نو بیا به درته ووایم اوس لږ صبر وکړه زه راځم د خانشیر په زړه کې اوس د سوفیان جایداد ته لالچ راغی اوس به خانشیر څه کوي دا به ګورو بل اپیسوډ کې هغې پورې موږ سره اوسې ډېره مننه